د جی ډی آی له مخففو تورو د جی ډی آی له مخففو تورو غلیمان ویره لري ډار لري د دې نظام څو لیوني شازلمي د دې نظام څو لیوني شازلمي نه خار مني نه په ځان خار لري او نړۍ ته پیچ د غوږو خود ورکوو نړۍ ته پیچ د غوږو خود ورکوو ولې زموږ په کارو کار لري نړۍ ته پیچ د غوږو خود ورکوو ولې زموږ په کارو کار لري او د طالب رنګه څهره نه ورکیږي د طالب رنګه څهره نه ورکیږي لاس کې څادر په سر دستار لري او سترګک دی وواهه او غلی سولې سترګک دی وواهه او غلی سولې ته و د ګورو بېداوار لري سترګک دی وواهه او غلی سولې ته و د ګورو بېداوار لري او همسایه‌توب دی لږ اوبه خو ورکړئ همسایه‌توب دی لږ اوبه خو ورکړئ دا خوارکیان خو هم ازار لري همسایه‌توب دی لږ اوبه خو ورکړئ دا خوارکیان خو هم ازار لري او کندهار خود زما په دې خوښیږي کندهار خود زما په دې خوښیږي یو شفاعت او بل انار لري کندهار خود زما په دې خوښیږي یو شفاعت او بل انار لري تا ته مې د زړه بوج آینې سپکاوه سپک نسو تا ته مې د زړه بوج آینې سپکاوه سپک نسو درد د بیلتانه په اوښکو لږ نسو او ورک نسو دوی که مو ترمنځ تیر څو پوړیز اغزن تارونه کړه دوی که مو ترمنځ تیر څو پوړیز اغزن تارونه کړه زموږ څخه پردی خیبر تر څنډو د اټک نسو او هر څوک مې پرېمینځه د اوښکو په زمزم باندې هر څوک مې پرېمینځه د اوښکو په زمزم باندې ستا زړه لا هم کاڼی و نری نسو نازک نسو او لورې کلمه سره د ژباړې ورته ولیکي لورې کلمه سره د ژباړې ورته ولیکي پوله په ارزښت د تعلیم یا خدایه بابک نسو لورې کلمه سره د ژباړې ورته ولیکي پوله په ارزښت د تعلیم یا خدایه بابک نسو او مینه چې کمه سي قربان باره ایله کیسه سي مینه چې کمه سي قربان باره ایله کیسه سي چې دوه مخي کوي جانان باره ایله کیسه سي چې دریم زنګ ته ځواب نه ورکوي خفه سي سړی چې دریم زنګ ته ځواب ورنه کړي خفه سي سړی چې تر لاس واوړي میسي جان باره ایله کیسه سي او نړۍ دې کښیني د اختار ژبه دې نه کاروي نړۍ دې کښیني د اختار ژبه دې نه کاروي په جنګ چې واوړي طالبان باره ایله کیسه سي نړۍ دې کښیني د اختار ژبه دې نه کاروي په جنګ چې واوړي طالبان باره ایله کیسه سي چې موږ بدرنګه یې له غاړې نه لاس تاو کړو ښه دی چې موږ بدرنګه یې له غاړې نه لاس تاو کړو ښه دی ښکلي که ښکلو ته سي ګران باره ایله کیسه سي او موږ خو د هیچا سره جنګ نه غواړو امن غواړو موږ خو د هیچا سره جنګ نه غواړو امن غواړو خو چې ببر سي ګاونډیان باره ایله کیسه سي او شفاعته جانان ګران وي د چا نه زړه کیږي شفاعته جانان ګران وي د چا نه زړه کیږي خو چې مړ سټی سي روان باره ایله کیسه سي